د لوی اختر په ورځ باندې الله تعالی ته په ټولو نیکو اعمالو کې محبوب ترین او خوښ عمل عادي قرباني د سروي وینه بیول دي. الله تعالی ته په ټولو اعمالو کې خوښ عمل ده چې قرباني څوک وکي او د قرباني وینه وبیوي، او بیا دا وینه ځمکه تر رسولو نه مخکې مخکې د الله تعالی په حضور کې دغه ته یو غټ مقام او شرف حاصل شي. ام المؤمنین ام عائشه رضی الله تعالی عنها دا فرمایي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ما عمل آدمی من عمل یوم النحر احب الى الله من احراق الدم. الله تعالی ته په دغه ورځ باندې د لوی اختر په ورځ باندې په ټولو نیکو اعمالو کې خوښ محبوب او بهترین عمل عادي قرباني د سروي وینه بیول دي. او داسې الله رسول فرمائے انه لیاتی یوم القیامت بقرونها واشعارها وازلافها. او دا سروي د دغ کوم وینه ده، د دغ کوم ګندګي ده، د دغ کوم ویښتان دي، دا به هم د قیامت په ورځ راځي. او بیا بڅ کیږي د الله رسول فرمائے و ان الدم یقع من الله بمکان قبل ان یقع من الارض فتیب بها نفسه. نو د انسان چې کوم نیک اعمال او ترازو ده، په دا کې به هم د دغه سروي دغه وینه او دغه ویښتان فضله دا به هم جمع کیږي. په دې د دې په وجه باندې به انسان ته د یغ نیکو اعمالو چې کومه ترازو ده تله ده، دا به درنه شي، انسان به کامیاب شي. او بیا دا وینه ځمکې ته رسولو نه مخکې مخکې د الله تعالی په حضور کې دا ته یو غټ مقام حاصل شي، الله تعالی قبولیت شرف ورته حاصل شي، یو غټ مقام ورته حاصل شي چې کوم سړی قرباني وکړي. فطیب بیا نفسه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، وای تاسو بیا قربانۍ په خوشحال زړه سره کوئ. په قربانۍ کې تاسو خفګان مراولئ، تاسو جګړې مه پیدا کوئ، بلکې صرف د الله تعالی حکم ګڼئ بس او قرباني وکړئ. د قیامت پر ورځ به داسې خلک وي چې هغه د یغ به اعمال کمی، خو الله تعالی به د یغ نیکو اعمالو په ځای باندې دغه قرباني سروي چې کومه وینه ده، د هغه ویښتان دي، دا به د الله تعالی د یغ انسان په ترازو کې شامل کړي. او داسې د قرباني چې کوم سروي ده، د دغه هغه سامان چې کومه د خوراک والدي د استعمالولو والدي، هغه خو د مونږ تاسې په ذهن کې راځي چې هغه مونږ استعمال کړو، الله تعالی به مونږ تاسې ته اجر راکړي. او کوم داسې شیزونه چې هغه د استعمال ول نه دي، وینه ده یا داسې ویښتان دي، دا د انسان د استعمال ول نه دي، د خوراک ول شی نه ده، چې یو الله تعالی په دې باندې دومره زیات اجر درکوي، نو هغه چې کوم د دغه سروي د استعمال ول شیزونه دي، د خوراک ول شیزونه دي، الله تعالی په دې باندې څومره زیات اجر ورکوي. د قربانۍ سروي چې کومه ده، دا که یو سړی هغه قرباني وکړي، دا ټول سروي بل چاته صدقه کړي، په دې باندې هم الله تعالی اجر ورکوي. خپل وخوري او بل چاته ورکړي، په دې باندې الله تعالی اجر ورکوي. او که ټول خپل وخوري بل چاته نه کوي ور، په دې باندې به هم الله تعالی اجر ورکوي. نو څومره زیات فضیلت الله رسول بیان کړی ده، په کار ده چې کله هم مونږ تاسو قرباني کوو، د قرباني نه مخته د قرباني فضایل د په ذهن کې کېنو.